د اطلاعات او کلتور وزارت د هنر او کلتور مرستیال مولوي عتیق الله عزیزي د یو پلای په ملتیا لوګر ولایت ته د رسمي سفر پر مهال د خروار ولسوالۍ د کاپیرکوټ لرغونی سیمې څخه لیدنه وکړه. نوموړي له یاد سفر څخه موخه د لرغونو تاریخي او کلتوري سیمو د ساتنې او پالنې په اړه د علي قدر امیر المؤمنین حفظه الله تعالی د فرمان تطبیق وښوده او کاپیرکوټ د هیواد په کچه یو له لرغونو سیمو څخه وباله. خیلی حز باندې د افغانستان څخه د سیمې او د نړۍ په کچه باندې دا یو قدامت لري او دلته چې کوم دورې تیرې شوي دي نو د هغو په رابطه سره یې ویلي چې کوم آثار چې موندل شوي دي هغو له نښو نښانونه محققین دا وایي چې دغه ساحه په دغه ساحې کې له 5 نه تر 6 میلادي پیړۍ دلته خلک اوسېدلي وو، دلته دورې تیرې شوي دي چې کوشانیانو پورې قادریانو پورې دوی سره تعلق لري. لوګر ولایت څخه د سیمې په سطحه باندې ډېره لرغونې او تاریخي مهمه او ارزښتناکه ساحه ده چې په حدود جریبو کې دغه ساحه حدود 4 لري او تاریخ یې ډېر غني او پخوانی تاریخ ده. دغه راز د لوګر ځایي مسؤلین وویل په تیره کې په دې سیمه کې غیر قانوني کیندنې ترسره شوي، مګر د اسلامي امارت له بیا ځلې واک ته رسېدو وروسته په بشپړه توګه مخنیوی شوی او هر وخت په منظمه توګه څارنه پرې کوي. لوګر ولایت تاریخي او فرهنګي سیمو د ساتنې او د تاریخي بستاني سیمو او بدعتو د ساتنې او رغونې او استحکام په برخه کې چې لوګر ولایت ځانګړې توجه کیږي. د الحمدلله د اسلامي امارت پر راتګ سره دغه تاسو چې ګورئ وینئ چې په دې کې کومې کیندنې شوي دا د اسلامي امارت له راتګ نه مخکې شوي. د اسلامي امارت له راتګ نه وروسته دلته دا ساحه الحمدلله هر وخت شپه او ورځ د ملګرو تر نظارت لاندې. د مسؤلینو په وینا د ترسره شویو سروې پر بنسټ د لوګر ولایت د مرکز په ګډون ټولو ولسوالیو کې 250 تاریخي لرغونې او کلتوري سیمې پیژندل شوي چې ساتنه او پیژندنې د اطلاعات او کلتور وزارت له لومړیتوبونو څخه ده.